الرحمن الرحيم برادرز تیر کلاس کې مون ټاسک بار سٹارټ وینو باندې کار کړو او په دې کې مون ټاسک بار چې کوم غیر ریلیټډ آپشنز سو هم ډیسکس کړو راځو نو په سٹارټ مینو باندې خبرې کوو د سٹارټ مینو ریلیټډ چې کوم آپشنز دي دا به ډیسکس کوو. سٹارټ مینو کې لومړی د مون سره کسٹمایز په کسٹمایز باندې کلیک کړو برادرز او دلته مون سره د سٹارټ مینو خبره کوي. سٹارټ مینو کې ما سره کمپیوټر دی د لپاره ما سره درې آپشنز راکړي دي چې ډیسپلی از ا لینک ډیسپلی از ا مینو او ډو ناټ ډیسپلی دیس آیټم. زم دا کمپیوټر ما سره سٹارټ مینو کې د لینک په شکل کې وخایا چې کله زه دا واخلم او کی کم اپلای کم سٹارټ مینو تر راشم کمپیوټر ما سره د لینک په شکل کې چې سنگل کلیک په واخلم ما سره وڅ کیږي اگر ډرایو راشي رازم بیا سٹارټ مینو ته او کسٹمایز تا او د ډیسپلی از ا مینو د مینو په شکل کې ماته وخیا او بعد هغه نو کې اوکي که زه سٹارټ مینو ته راشم کې میټر باندې کلیک واخلم ما سره به د مینو په شکل کې راشي. مینو ستا ویل کیږي مینو دا غسی یو لیست په شکل کې تاسو نه دي چې هر یو ډرایو د تورزي په هغه باندې به سنگل کلیک واخلي. اوس راځو رائټ کلیک پراپرټیز او پراپرټیز نه وروسته موږ راځو سٹارټ مینو ته او بیا کسٹمایز باندې کلیک اخلو. زه هم چې ډو ناټ ډیسپلی دیس آیټم دا آیټم ماته په سٹارټ مینو کې مشو کوه نو کې به کوداسي اپلای به کو اوس سٹارټ مینو تر ازو ما سره په دې سٹارټ مینو کې په دې وینډو کالم کې ما سره د کمپیوټر اغه آیټم ما سره نشته دي. کسٹمایز تر ازو کنیکټ ټو کنیکټ ته چې کوم ان کو کې اپلای نو تر ازو کنیکټ ټو به مو سره څه کیږي وای فای سره موږ ډایریکټلی موږ څنګه کوي کنیکټ کوي صحیح ده. کسٹمایز تر ازو برادرز به دا چک مارک است کو اوکي نو دا آیټم به ما سره څنګه شي د هغه څخه ختم شي. کنټرول پینل ته فردر درې دغه ورکړې دي کا آپشنز ورکړې دي چې ډیسپلی از ا لینک د لینک په شکل کې ما سره شو کا که زه سٹارټ مینو ته راځم ما سره ودا څنګه د کنټرول پینل د لینک په شکل کې یو کلیک پیخلم د کنټرول پینل چې څومره هغه آیټمز ما سره اوپن کیږي که زه کسٹمایز راشم ورته د مینو په شکل کې وخایا نو دا اپلای وکي کوم سٹارټ مینو ته راځم او کنټرول پینل ګور ما سره ټول آیټمز ما سره څنګه دي د مینو په شکل کې دا سی ولس په شکل کې ما سره راغله. زیند چې کارو کا چې ډون ډیسپلی دیس آیټم ان سٹارټ مینو په سٹارټ مینو کې دا آیټم ما سره مو شو کا کزه اوس راځم ما سره اوس په سٹارټ مینو کې دا آیټم ما سره نشته دی اگین کزه راشم ورته ما سره کنټرول پینل شو کا خود لینک په شکل کې ما سره شو کا اپلای وکي او اوس راځم سٹارټ مینو ته ما سره کنټرول پینل دی خود لینک په شکل کې اوکي راځو کسٹمایز تا نو برادرز هر یو مونږ څنګه کولای شو داسي اپلای کولای زم چې ډیفالت پروګرامز ګوي مونږ سره دا ډیفالت پروګرامز دي او بل مونږ سره د ډیوایس ان پرینټرز دي زم دا ما سره مشو کو نو چیک مارک دي نشته کې داسي اوکي کوي اپلای کوي اوس کا سٹارټ مینو تر راځي او تاسو سره نخ کاری به کسٹمایز تر راشي ډیفالت پروګرامز هم را سره شو کا ډیوایس ان پرینټرز هم سره شو کا به اوکي کا اپلای کا نو چې اوس راځي تاسو سره دا ټول څنګه اوسي په وینډو کالم کې تاسو سره راشي خا ټول سیم ټو سیم همدا سې کې کډا ډاکومنټ سی ډاونلوډ سی ایچ ان ایوریثینګ موږ څنګه کولای شو همدا سې کولای شو. یو مهمه خبر پکې دا ده برادرز ک تاسو غواړئ رن کمانډ راولای بای ډیفالت دې سې کې موږ سره رن کمانډ نو وسی رن کمانډ سل لپاره استعمالو چې موږ سره یو پروګرام په چټکۍ سره خلاص کی ټو اوپن ا پروګرام very quickly therefore we are using the run command so to bring run command here till the move word run command ravalu no customize ta barazu aw pa customize ki bachit tra shu brothers the run command ta bachik mar anku badagine ba okay ku aw apply okay no sul ta musa rasang shu run command ra ga ki ta ki ta so rakum program nind ki ga ta sar sang ki gi open ki gi ba be right click akhlu personalize tra zu aw personalize ki task bar start menu ban kar نو دا موږ سره د هغه کسٹمایزیشن خبرې چې موږ وکړلې دلته لاس ان کې یو آپشنز دي سٹارټ مینو سایز نمبر اف ریسنت پروګرامز ټو ډیسپلی نمبر اف ریسنت آیټم ټو ډیسپلی ان جمپ لیست په سٹارټ مینو کې ما سره څومره هغه پروګرامونه څنګه شي ډیسپلی شي ماته وخی تقریبا اوس ما سره په حال څومره دي چې کی هغه لس دي او جمپ لیست ته ویل کیږي لکه د مثال په ډول سره دیس از کال جمپ لیست د کی ما سره سو پروګرام شو کی لس نو تاسو که غواړئ دا کم زیات کی د کی تغیرات راوستل شي که زه دا دولس کوم نو ما سره به اوس په سٹارټ مینو کې څومره پروګرامونه ستور کی په دې ځای کې دولس پروګرامونه ما سره ستور کی صحیح ده.
نو که زه غواړم ادي حالت ته راولم نو په څه باندې به کلیک واخلم؟ یوز ډیفالټ سیټنګ. ایچ اینډ ایوریثینګ به څنګه شي؟ ادي حالت ته راشي. دا د کسټمایز د سټارټ مینو کسټمایزیشن داسې کو برادرز. راځو پاور بټن اکشن ته راځو. پاور بټن موږ سره دس از کال پاور بټن. دې ته څه ویل کېږي برادرز؟ دس از کال پاور بټن. وایي دا پاور بټن څه خیر اکشن وکړي. نو چې تاسو کله کلیک واخلئ تاسو سره سویچ یوزر لاګ آف لاک ریسټارټ سلیپ هایبرنیټ شټ ڈاؤن راځي. دا هر یو بوای چې سویچ یوزر څه تویل کېږي لاګ آف څه تویل کېږي هایبرنیټ شټ ڈاؤن څه فرق دی دا په دې ځای کې موږ په سټارټ مینو کې به د خیرت څنګه کوو ډسکس کوو. صرف دومره یاد وساتئ پاور بټن اکشن څه لپاره استعمالېږي. اوس زما د پاور بټن اکشن څه دی؟ شټ ڈاؤن دی. چې کله سټارټ مینو ته راځم په ده باندې کلیک اخلم ما سره به کمپیوټر څنګه کوي بندوي. که زه راشم پاور بټن اکشن لاک انتخاب کوم او بعد هغې نه زه اپلای کوم داسې او اوس راشم سټارټ مینو ته او په دې لاک باندې زه کلیک واخلم نو اوس ما سره کمپیوټر څنګه کېږي برادرس؟ لاک کېږي به ما سره. اوس به ما سره کمپیوټر څنګه کېږي؟ لاک کېږي به. ځکه ما د پاور بټن هغه اکشن څنګه کو چینج کو. که زه راشم ته بیا کلیک واخلم ریسټارټ واخلم زما فکر نه دی مار د پاور بټن اکشن ریسټارټ اخیستی او چې کله زه راځم په ده باندې کلیک اخلم زما کمپیوټر به نه شټ ڈاؤن کېږي ځکه دا به ما اټومیټیکلی ریسټارټ کېږي. نو دیر فور تاسو کولی شئ دغې ځینه د دغې اکشن د دې پاور بټن چینج کړئ لاک لاګ آف هر څه ورته اخیستلی شئ. بای ډیفالټ موږ سره څه اوسي؟ شټ ڈاؤن. نو چې زما کمپیوټر به څنګه کې دا پاور بټن ډایرکټ بندوي. راځو پرایویسی ته راځو. سٹور اینڈ ڈسپلے ریسنٹلی اوپن پروگرامس ان دا سٹارٹ مینو. سٹور اینڈ ڈسپلے ریسنٹلی اوپن آئٹمس ان دا سٹارٹ مینو اینڈ ٹاسک بار. برادرس دا خبر مو سر کی دا دا سٹارٹ ونڈو سی ون سٹارٹ مینو برادرس پدری کالم نو ویشل شی جو روس ببل لیکچر کی وای دغه ته ریسنٹلی اوپن کالم ویل کیږي. دی ریسنٹلی اوپن کالم چیکل از پروګرامونه اوپن کوم د ماسر سٹور کی ریسنٹلی هغه تازه چې کوم پروګرام ریسنٹ کوم پروګرام اوپن کړی اوسې کدا چې ما آن اوسې نو تاسو سره بلته پروګرامونه سٹور کیږي کدا ایستا کې نه سٹور کیږي. د دې بل مقصد دا دی چې دلته مونږ کوم هغه پروګرامونه کې لکه د ورډ فایل کې فردر زنور پروګرام فایلونه خلاصوم هغه جمپ لیست ما سره شو کیږي کدا چې ما ایستا کوم هغه جمپ لیست هم نشو کیږي. زه ورته یم ما سره هغه ریسنٹلی اوپن آیټمس هم می سٹور کوي راته اور سره جمپ لسٹ هم مراته خایا دوړ نه چک مارک سکوم اپلای به کوم داسي کز وو سټراشم برادرز کی تر ازما سٹارټ مینو تا اوس په سٹارټ مینو کې تاسو ګوري ما سره څه شته دی اگر سین لې جما سوم رسو پن کړي او پروګرامونه هغه ما سره ټول څنګه شول ریموو شو کز وو سره ازما پروګرام پن کوم ورډ می سه فار ایگزامپل پن ک یې مې بل پروګرام پن ک سٹارټ مینو تر ازما سره دانه سٹور کیږي ان کیس کز دې ته چک مار آن کوم برادرز دې بل تم چک مار آن کوم او بعد غینه ز اپلای کوم اوکے کوم کز اوس راځم ایکسل پروگرام اوپن کوم یو څو پروگرامونه ز اوپن کوم او غزه کلوز کوم برادرز. راغلم د مثال وړول سره ما پاور پوینټ اوپن کو د سره مې څنګه ګوګل کروم اوپن کو نو ز کوس راشم دې سٹارټ مینو ته برادرز سٹارټ مینو کې کز وګورم ما سره بل ته پروگرامونه سٹور کیږي دا لګرو سلیټر آن راځي برادرز. ها نو چې کله دا چې کمار تاسو سره آن اوسي په رایټ کلیک پراپرټیز او دلته تاسو سره دا چې کمار آن اوسي برادرز دې سٹارټ مینو کې دا دواړه چې کمار چې تاسو سره کله آن اوسي د دې کې تاسو سره فایلونه څنګه کیږي سٹور کیږي دا چې کمار ایسا کې به بند سٹور کیږي لیټر آن د خپل پروګرامونو سیو کیږي. ښه کله چې کمپیوټر بند شي ریسټارټ شي د خپل راشي زه ولې چې لیکلو کوم یو څه فایلونه به سیو کلوز کوم نو دا ما سره خپل څنګه کیږي ته راځي. ښه نو دینا رستا مون سرا خیر دا رازی رستا خپل تاسو یو ګوري خپل پی سی کی او رستا مون سرا د څنګه شی وسی پروګرامونه سټو شی وسی ارا بشو ټول بارستا په دکی مون سرا اډرس از د لینک سی ټیبل پی سی انپوټ پینل دی ډیسټاپ اډرس څه کار کوي برادر سی کزه چې کمار آن کما اپلای کما نو دی اډرس کی کزه ور سلی کما ما سره اوپن کی لکه سلی کوم وین ورډ نو د ورډ پروګرام ما سره اټومیټیکلی څنګه کیږي اوپن اوپن کیږي وا فکر کوم غلط ټایپ شو زین لیکم چې وین ورډ انټر ما سره څنګه شو د ورډ پروګرام اوپن شو یا زرا زم دلته ور دلی کما چې ما سره کیلکولیټر ما سره اوپن کا ما سره اټومیټیکلی کیلکولیټر اوپن کیږي زور دلی کما سره ایم اس پین ٹو پن کا اٹومیٹیکلی ایم اس پین پروگرام ما سره اوپن کیږي. نو برادرز دی ایڈریس ته تاسو سلی کی یا زویم چی ما سره گوگل تلاټ شه کنټرول انټر پریس کا اٹومیٹیکلی چې انټرنیټ سره وصلې تا بچی کی گوگل تدا گوگل سمو تاسو سره څنګه کی اوپن کی.
ها سوال دا دی چې د ایڈرس او د دې رن کې چې مونږ کوم سلیکو د دې دوه تر منځ فرق دی. رائټ کلیک اخلو رازو سٹارٹ مینو ته رن کمانډ بزرا ورندې زینا پردرستا سو ګوري رن کمانډ اپلای اوکی میکلا سی ز رن کمانډ کلیک ما کلک کیلکولیټر می ولیکا ما سره څنګه شو پان شو او چې کله زرا زما د مثال په ډول سره ټول بارس ایڈرس او دا ز دلته لیکم کلک دلته ما سره اوپن کی د رن او د ایڈرس ترمن څه فرق دی برادرز؟ فرق دا دی چې کله مونږ رن کې څه لیکو مونږ ته هغه پات نه شو کوي خو په ایډرس کې که مونږ یو پروګرام ولیکو مونږ ته هغه مکمل پات شو کوي. لکه ما ته وایي دغه کلک چې تا اوس اوپن کړي یا زه لیکم وایم چې د ورډ پروګرام اوپن کړه ما سره چې زه مین ورډ اوپن کړم ما ته وایي سی پروګرام او بخې سی ډرایو پروګرام فایلس مایکروسافټ آفیس مکمل هغه پاتې ما ته راکړه. تاسو ته ښکاري داسې برادرز زه راشم تاسو ته زه دا پیس کوم ګوري دا مکمل پات ما ته دی چې راکړه ایڈرس راکو او کزه کل کی دا اوپن کومه د مثال په ډول سره زو انورډ اوپن کومه ما سره بیا هغه پات نشو کی نو فرق هم دا دی دواړه سیم کار کوي برادرز یو کی بتاو سره هغه پات شو کیږي او پر ایڈرس په پات شو کیږي او په دی رن کی کله تاسو اوپن کوي په پات نشو کیږي تاسو سره درې فرق دا د رن او د ایڈرس سره مس کلیر برادرز چې کله موږ ایڈرس کی سرچ کو سو ورډ اوپن کو مکمل هغه پات شو کی موږ سره چې دا فایل په کوم ځای کې دی لوکیشن کوم ځای کې ده قرآن کې موږ سره پیدا سي نو سي لینکس سو سي برادرز لینکس موږ سره د د دی ونډو سي ونو په واره ریلیټډ چې موږ سره کوم ویب سټ سي سجستډ سټ سي ویب سټ ویب سلايس ګالری سي نو دا تاسو څنګه کولای شي راوستئ شي تاسو ان ټیبل پی سي انپوټ پینل دا هم راوستئ شي برادرز دا ټول جو کلوز کوم نمبر زیات اهم نه دي رازو ډیسکټاپ ته دا ډیسکټاپ هم لږ مهم دی برادرز که تاسو غواړئ کوم ورس دا ډیسکټاپ نه دی ټول دا پروګرامز دا ډیسکټاپ چې موږ تاسو سره پراتی دي ځکه دي زی تراولې نو چې کوم ان کې ځان سره اپلای کړئ اوکې اوس ډیسکټاپ ټول هغه ما سره دي صحیح ترا چې تاسو ته زم چې کمپیوټر ته کوم ډرایو ته ځي مکمل بتا سره دا ټول څنګه کیږي ون بای ون شو کیږي یا هم کنټرول پینل ته کنټرول پینل کې آل پروګرامز آل پروګرامز کی ڈیفالٹ پروګرامز ټول تاسو سره شو کوي کلیئر دا نو دا موږ سره پراپرټیز کی د ټول بارز ریلیټډ څه خبره وایي ها رائټ کلیک اخلو برادرز دا یو سو آپشن سپاد دي پراپرټیز دا موږ ټول ډیسکس کړل بیا رائټ کلیک چې واخلو په ټاسک بار باندې لاک د ټاسک بار اټ از سیم لایک دیس آپشن د دې آپشن سره سیم دی څه فرق نه لري کارغز نه لاک اوي ټاسک بار او کدز نه لاک اوي رازو سٹارٹ ٹاسک مینیجر ٹاسک مینیجر ست ویل کیگی دکی سم ریلیٹڈ خبر دی دبان دی بل لیکچر سے کار کوما راشی پاسو گوری شو ڈیسکٹاپ داس کار کی برادرز شو ڈیسکٹاپ دا کار کی سمپل خبر اچ کلم رائٹ کلک واخلو او شو ڈیسکٹاپ باندې کلک کوم سر ڈیسکٹاپ شو کی بے ور ترازو شو اوپن ونڈوز اوپن ونڈوز ساتھ شو کی اٹ از سیم لائک د دقیق ہونے سے ورتا وے ایروپی کو نے کلم کلک کو ڈیسکٹاپ راشی جی بے کلک کلک کو مو سر چھ راضی پروګرام چې موږ کوم اوپن کړی شارټ کټ ونډوز کی پلس ڈی چې موږ ڈسکس کړی او د کیبورډ نه ونډوز کی پلس ڈی پریس کو یو ځلې پریس کو پروګرام بیا ډیسکټاپ راځو وای چې شو ونډوز سایډ بای سایډ موږ سره دوه ونډوز غانې دی وړو غا سایډ بای سایډ موږ سره شو شي لکه یا د ورډ پروګرام کې موږ کار کوما او په ایکسل کې کار کوما نو ورته موږ رائټ کلیک شو ونډوز سایډ بای سایډ ڈسپلے ڈی مازوم کڑی دا دا سیز ورته ام کی شو ونڈوز سائیڈ بائی سائیڈ گوری دلتا دیو پا سیم ٹائم پا یو وقت ہم زمان تاسو کولا شی پا یو وقت پا دو فاولون کی چیو کی کارو کی سیز ورته ام شو ونڈوز سٹاکڈ دا سی حالت کی برتاو کی بارم لکل کولا شی دلتا ہم کولا شی دا موسر سی افکیر آگلا سیدا او سائیڈ بائی سائیڈ موسر دا سی مودی دا سکرین پا دو برخو باندی ڈیوائر شی موسر رازی رائټ کلیک اخلو کاسکیډ ونډوز ګوري اول لغه ونډو به راځي هغه پسی بدای ونډو تاسو راځي که زه داسې ډیر فایلز خلاص کوم داسې انډو کاسکیډ به زه واخلم سایډ بای سایډ به شو کوم یو ورته وایم چې بیخي دا صفه ما سره غټه کوي په شپک دوړ پیجز ما اوپن کړي یا ډاکومېنټس نه خلاص کړي نو رائټ کلیک اخلم برادرز کاسکیډ ونډوز باندې اخلم کلیک ګوري داسې ما سره شو کیږي بیا هر یو پروګرام چې کړه هر یو فایل چې یو کلیک په اخلم هغه تاسو سره څنګه کیږي اوپن کی بیا رائٹ کلک اخلو رازو ٹول بارس دیکھ ایڈرس لنکس ٹیبل پی سی ان پٹ پینل ڈیسک ٹاپ لنچ بار دا ٹول مو ڈسکس کر یو آپشن پہ کنے بے دے کہ تاسو پتہ باندھی
زپوی کوم غدې نیو ټول بار نیو ټول بار برادرز لپاره استعمالېږي نیو ټول بار موږ لپاره استعمالو برادرز چې زه غواړم یو څه فایلونه ډیر زیات بار بار یوز کوم ما سر کمپیوټر کې د مثال په ډول سره دا ایل ایچ دی د دې کوم ډیټا د ډیر زیات روزمره د ضرورت لرم نو زه رائټ کلیک اخلم ټولز ټول بار سره زما نیو ټول بار باندې کلیک اخلم ما ته وایي ته څه غواړې نیو ټول بار ته راولې زه هم چې کمپیوټر ته راځم ای ایل اے دا ایلیټ لرننګ اکیډمي په نوم چې کوم فولډر دی دا سلیکټ فولډر دا فولډر مې انتخاب اوس سبا ورځ زما ای ایل اے ایلیټ لرننګ اکیډمي چې ما سره څومره فایلز دي زه غواړم وګورم دلته به زه راشم چې کله زه کلیک کوم د ځای کې سافټویر دی ما سره ایچ نیو ریتنګ ما سره د څنګه کې یوز ایز ا لیسپ شکل کې راځي زه هم دا بیرته ختم کا چې ته به راشو ټول بارس او ته به راشو ای ایلیټ لرننګ اکیډمي نه به دا چې مارک ایستم بیا راولی بیا ټول بار سره شي او همداسې ون بای ون څنګه کولی شي تاسو راوستلی شي نن د ورځ لپاره دومره درس بس دی انشاءالله کمنګ کلاس کې به د خیر سره پرسنلایز کی په چینج ډیسکټاپ بیک ګراوند ونډو کلر ساونډ سکرین سیور باندې کار کوو او دنه وروسته راځو بیا د خیر سره سټارټ مینو به ډیسکس کوو او هغه نه بعد به موږ د خیره کانو پینل کې د خیره کار شروع کوو.